کیږي. کچری دې چرته بیمار نش مطلب د دې بیماری و نش ولا په دې 20 نوار ته 28 ورځې په منځ کې نو دا څه پوهې دا چې کم دی دانه چې کم دی پریګننت کدونه خسرې وي یا یو نه خسروا او یو بل لګه خړه وه دا به چې کم دی پازیټیو وي. او کچری دا تاسو راواغستو او یو نه خوا دا لاندې لیکل دا دی نیګیټیو دا به چې کم دی یو سره. السلام علیکم دوستانو څنګه امید لرم تاسو به روغ جوړ او خوشاله وئ ملګرو. درن بیا د میډیسن کلب نه تاسو ته مخاطب یم. دوستانو امید لرم تاسو به روغ جوړ او خوشاله وئ د ژوند په موضوع کې به ژوند به ښه مزې اخلئ. تاسو څخه پته ده زه چې تاسو چې کوم دی د میډیسن حوالې سره چې کوم معلومات وي کوم باره کې د هغې باره کې څه معلومات وي هغه ستاسو سره زه شریک کوم. نو نن زه بیا تاسو سره چې په دې سیس باندې خبر کوم چې انشاءالله تاسو به دا ویډیو خوښوئ هم او لایک کوئ به هم. نو چېرته ځای موږ سره اوسئ. نو زه به تاسو سره چې کوم دی نن په پریګننسي سټریپ باندې خبر کوم. ډېر زیات ملګري وو چې د هغوی ما ته واټسپ باندې مسیجونه هم راغلل. ډېر زیات تپوسونه یې کول چې بھائی تاسو په دې باندې لږ مختصر غونډه کې رڼا واچوئ دې په حوالې سره موږ لږ معلومات راکوي چې پریګننسي سټریپ ټیسټ چې کوم وي هغه کیږي څنګه دې بیا ریزلټ چې کوم دی پازیټیو څنګه وي او نیګیټیو څنګه وي. نو دوی چې کوم دی ډېر زیات کوېسچن کول د هغې په باوجود انشاءالله نن زه راغلم او مایزه به تاسو سره چې کوم دی په پریګننسي سټریپ باندې خبر وکړم. دوستانو تاسو چې هر کله هم پریګننسي ټیسټ کوئ نو ډېر زیات ملګري وي چې هغو ته خو پته نه لګي. تاسو چې هر کله هم د زنانو تاسو ښه پته ده دا چې کله بیماره شي یعنی دا چې کله بیماري د دې چې کوم دی بیماري په 20 نوا د 20 ورځو نه تر د 27 ورځې پورې دی پورې کیږي لکه تقریبا په دې منځ باندې کیږي. کچری دې چرته بیمار نش مطلب د دې بیماری و نش ولا په دې 20 نوا تر 28 ورځو په منځ کې نو دا څه پوهې دا چې کم دی دانه چې کم دی پریګننت نو تاسو چې کله دا تاسو به څنګه پته لګي دا موږ چې کم دی د پریګننسي سټریپ په حواله سره موږ دا معلومات موږ حاصلو. کله چې د 28 ورځو نه یا د میاشتې نه واوړې دوی بیماری ونه شي نو تاسو پوهېږئ دا چې کوم دی پریګننت ته څه مسله ده. نو تا یا پریګننت هم کېدی شي بله مسله هم یا بیماری بنده شي یا نور څه مسله شي نو تاسو به چې کوم دی فوراً چې کوم دی هغه پریګننت چې کوم مطلب خاوندان کورې هغوی چې کوم دی څه کې پریګننسي سټریپ چې کوم دی راوالی او دې په ذریعه باندې تاسو دا ټیسټ وکړئ نو تاسو ته به ډېر اسان وي ځکه چې الټراساؤنډ کې خو دې زر دومره زر پته نه لګي. نو تاسو چې کوم دی د دې په ذریعه باندې معلومات حاصلولی شئ دا دې پریګننسي سټریپ. نو انشاءالله به دې په حوالې سره تاسو چې کوم دی خبر کوم د دې ریزلټ څنګه روزي او دا د دې معلومات یعنی دا څنګه کیږي. نو دوستانو تاسو چې هر کله هم دا پریګننسي سټریپ تاسو په هر ځای کې میلاوی دی شي یعنی په هر میډیکل سټور نه تاسو میلاوی دی شي په 40 روپۍ باندې 15-20 روپۍ باندې تاسو میلاوی دی شي دومره ګران هم نه دی. هو د دې طریقې کار څنګه دی انشاءالله زه به تاسو دا ویمه چې تاسو ما سره اوسئ. نو د ویډیو شریکېدو مخکې تاسو کوم نظم کړئ نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن دبا کړئ چې زما هر ویډیو تاسو ته ورسي. دوستانو دا دی پریګننسي سټریپ دې په بیک سایډ باندې تاسو بالکل پوره ډیټیل ورکړی وي. دوستانو دې چې کوم دی پوره ډیټیل په دې باندې ورکړی وي دا ستخکاری یو ځای دوه کیلې دي یوه چې کوم دی په منځ کې یوه ده بیا دوه کرښې دي. دوستانو هر کله چې هم تاسو دې لیکلي وي نیګیټیو او پازیټیو او انویلډ نو دا چې کوم دی دا پازیټیو تاسو ته پته ده چې ورکړی دي پازیټیو ورکړی دوه کرښې دا دي دا دوه کرښې دوه ورکړې لاندې لیکلې پازیټیو تاسو دا وینئ. نو دا چې کوم دی تاسو چې هر کله هم دا په اوبو په تش امتیاز وکړئ نو تا ځانه چې امتیاز وکړي دي نو دې سره چې کوم دی تاسو دا ښکاري دا به چې کوم دی د خنتې کېدی دا چې که تاسو روانه یو منټ دوه به ایسار کوئ نو دا به چې کوم دی که دوه نښې سرې وي یا یو نښه سره وه او یو بل لږه خړه وه دا به چې کوم دی پازیټیو وي. او کچری دا تاسو راواغستو او یو نښه وه دا لاندې لیکل دا دی نیګیټیو دا به چې کوم دی یو سره نښه وه دا به چې کوم دی بیا نیګیټیو وي. او کچری دا چې کوم دی اس نو نه سره نه خراب واغسته نه خړه دا به چې کوم دی انویلیډي تاسو بیا دوباره کولی شئ. دوستانو یو پیره د بیا دوهراوم دا چې هر کله هم تاسو په لوه کې مې تش امتیاز زنانو کې هغه کې تاسو دا ډوب کړئ لږ سات 2 منټه لپاره دا به چې کوم دی تاسو بیا راواخلئ نو په دې چې کوم دی دوه نښې سرې وي نو دا به چې کوم دی پازیټیو. او کچری یو نه خسره یو لږ خړه بیا هم پازیټیو او که صرف یو نه خسره دا به چې کوم دی بیا نیګیټیو وي. او کچری او ریزلټ شو نه کوم دا چې کوم دی انویلیډ شو یعنی تاسو بیا دوباره وکړئ.
نو ملګرو دا زما ویډیو که ستاسو خوښ شوی وي نو لایک کوئ او چینل هم سبسکرایب کوئ چې زما هر ویډیو تاسو ته ضرور سي. او په کمنټ کې تاسو څه قسمه کوېسچن کول غواړئ زما نه کولی شئ. د ویډیو کتلو ډیره ډیره مننه. والسلام.